بسم الله الرحمن الرحیم MCSE وما ویډیو یعنی 13 ورځې مو تاسو د کیبل جوړولو طریقه مو ویله چې یو کراس کیبلو بل استریټ کیبلز او بل چې د مونږ سره یعنی رو اور کیبلز رازو د آی پی ادرس پلوري یعنی what is IP address IP meaning د مونږ سره یعنی انټرنیټ پروتوکول ته ویل کیږي پروتوکول څه شی د مونږ سره هغه مخکې لیکچر راځي چې بیا وایو چې پروتوکول په څو ډوله دي کوم پروتوکول څه دپاره کار کوي by the help of IP address we have do communications with one and another حواله ته لیکم بیا غینه با چې دغه کوي ښه بیا تشریح ولوريزو tabs خب what is IP address IP سمانه رمز یعنی د IP په واسطه مون کولای شو چې یو بل سره کمیونیکیشنز وکړو یو کس وای آیا مون چې یو بل سره کنیکیږو د څه په ذریعه کنیکیږو نو ډیر خلک چې د ډایرکټ ټوپ وخی لکه سوچ نه کوي یو ځل نیغ ټوپ وخی وای IP فکر دی وی چې علامه یا خبره چې د کنیک درته ویل کنیک چې مونږه کیږو هغه ترو کیبلز کیږو وکله چې مونږ یو بل سره دغه کمیونیکیشنز کوو کمیونیکیشن جدا شد کنیک جدا شد کمیونیکیشن جدا شد یعنی کله چې مونږ یو بل سره کمیونیکیشنز کوو هغه مونږه چې د ترو IP ادرس کوو کنیک کیبل کمیونیکیشن IP address یعنی پر ایگزامپلز د دې دا کوم نوم چې د خپل IP address دا چې تاسو سره لاس ملاوي دا چې د کنیک علامه ده ولی دوار لاسونه یو بل سره ولګید وکله چې دا پاغي باندې غږ کوي دا غي په نوم باندې غږ نو دا چې د موږ سره څه شو IP address شو یعنی د IP په ذریعہ مون یو بل سره چې د کمیونیکیشنز IP چې د مون سره په کمپیوټر کې په دوه ډولونه باندې دي یعنی کله چې مونږ ريکارډ ته لاړ شو رائټ کلیک کو انټرنیټ ته لاړ شو پراپرټي ته لاړ شو دله چې د مون سره دوه دانې دي یو چې د IP ورژن 4 دی او بل چې د مون سره IP ورژن 6 دی بیا کله چې په دغه IP ورژن 4 باندې مونږه ډبل کلیک کو نو ګوره څو کور دي یو دوا درې سالور کورونه یعنی زه دلته چې د تشریح په لوريز IP ورژن 4 format of IP ورژن 4 فارمیٹ څنګه ده یو کور ډاټ په همدې طریقه دویم ده ډاټ په همدې طریقه دریم ده ډاټ په همدې طریقه څلورم ده یعنی څلور کورونه پکې موجود IP ورژن 4 IP ورژن 4 مینینګ ده یعنی انټرنیټ پروتوکول ورژن 4 ته ویل کیږي هر یو کور ته دا موږ ته وایو چې کور شو کمره شو وطاق شو مختلف شو خو هر یو کور ته چې د اوکټیټ وایي دا یونانی کلمه ده اوکټیټ چې د خپل یو یونانی کلمه ده یعنی په دې کې موږ سره څلور کورونه دي خو هر یو کور ته وایي کېږي موږ سره اوکټیټ په همدې طریقه اوکټیټ او په همدې طریقه اوکټیټ ټوټل څو اوکټیټ دي موږ سره څلور یعنی ټوټل چې د موږ سره څلور ګروپز دي
یوه کوره، دا د دوه، دا د درې، دا د شو څلورم. بل سره موږ سره on each octet 8 bits وای هر یو octet کې چې دی 8 بیټونه دي. octet ما درته ویل یوناني کلمې ته وایي، یعنې دغه octet ته ویل کېږي موږ سره 8 bits دي. اتو ته چې دی octets یوناني کلمه کې، یعنی هر یو کور کې موږ سره 8 بیټس دي. 8 بیټ موجود دي. 8 بیټ 8 بیټ په همدې طریقه 8 بیټ په همدې طریقه 8 یعنی بیټس دي. موږ که ټول یو بل سره جمع کو اته وته بیا اته دی بیا اته دی ټوټل چې دی پکې 32 بیټس. مشکل سوال کوشنز. octet چې دی ګوره یوناني یوه کلمه ده. بیټ چې دی موږ سره چې دی دا کوم کمپیوټر چې دی موږ سره خپله چې دی په دې بینري ژبه دی. کلیر خو دی ده. بل سره موږ سره each 8 bits. اوس ګوره دا بیټ چې دا کنورټ شوی دی څه شی ته؟ ډیجیټل نمبرز ته. ولې موږ خو بیټ نه ساین کوو، داسې خو د کمپیوټر ژبه هم بینري دی که نه، کله د بینري ساین کړی دی خو دا بینري کنورټ شوی دی څه شی ته موږ سره؟ ډیجیټل نمبرز ته. وایي په هر یوه کور کې موږ د صفر نه واله تر څو پورې 255 پورې آی پي اچول، هر یو کې جدا جدا. صفر نه تر 255 صفر نه تر 255 صفر نه تر لږ مسافه ورته ورکو صفر نه تر 255. یوه کس وایي ما ته ثبوت راک دا اته بیټه څنګه 255 کلار شو داسې ورته ولیکو. ورېږه په همدې کې به ولیکو دغه ځای کې یوه بیټ، دوه بیټه، درې بیټه، څلور، پنځه، شپږ، اووه او دا نشو اته. یعنې دغه اته بیټه چې دی څنګه 255 شوي دي. هر عدد دو چند کېږي، هر عدد دو چند کېږي. اول یو په یو کې یو، په همدې طریقه دوه، دوه په دوو کې څلور، دوه په څلورو کې اته، دوه په اتو کې شپاړس، دوه په شپاړسو کې دوه دېرش، دوه په دوه دېرشو کې څلور شپېته، دوه په څلورو شپېتو کې 128. دا غونډه چې دی کاونټ یې کړه مساوي کېږي د څو؟ 255. یعنې زه دلته چې دی همچنان سته. ګوره زه ځمه دلته برابرډیس ته ځم، آی پي ورژن 4 ته ځم. په همدې طریقه که زه دلته یو صفر اچومه څه مشکل نشته، که یو اچوم دوه اچومه یې په همدې طریقه درې څلور مختلف، خو تر 255 پورې. ګوره کوم ایررز میرر نشته، کوم ایرر یې ورکړو تر اوسه پورې نه. خو که چیرې زه راشم دا 256 کم نو اوس به ایرر درته راځي. وایي ستا دغه اته بیټه چې دی دا 255 کېږي نه 256. یعنې مونږ د صفر نه وره تر 255 پورې په هر کور کې عدد اچوی شو، خو د 255 نه پورته عدد یعنې نه شو اچوی. مشکل خو نشته. او څو کوره لرو مونږ؟ یو، دوه، درې، څلور کوره لرو. په همدې طریقه مونږ سره چې دی یوز ډاټ فارمیټس. ګوره دا هر یوه کور چې یوه بل نه جدا دي. ګوره یو، دا د دوه، دا د درې، دا د څه په ذریعه جدا دي؟ د ډاټ په ذریعه. یعنې ډاټ فارمیټس پکې ډاټ پکې هم موجود دي. بل سره مونږ سره یوز کلاسز. په دې کې کلاسونه شته ده. یعنې دا نه ده چې د خېټ نو مقصد یو آی پي واچو نو الله بسم الله ځنو، نه، دا چې دی مونږ سره د کلاسز مربوطه دي. څو کلاسز دي؟ مونږ سره 15 کلاسز دي. یعنې داسې فکر وکړه چې په افغانستان کې مونږ سره 15 قومونه دي. فار ایگزامپل
داسې خو نه حسابه داسې خو د لکونو نه زیاتېږي اوس دوه کورونه هم چې دی ورومه ځان ته چې دی یو هغه ورکړي خو دغه ما سره چې دی 15 قومونه موجود داسې فکر وکړه چې ما سره په غونډ افغانستان کې 1 میلیون خلک دي دغه 1 میلیون خلک دا په څو قومونو باندې ویشل شوي په 15 قومونو یعنی مطلب مې په دې کې دی چې مونږ بیا څه شی کوو دلته بیا یو خبره بل هم ده چې یو قوم د بل قوم سره بیا کمیونیکیشن هم نه کوي لکه تضاد دي ښه ټیټ تضاد دي لکه مونږ ګمان داسې کوو ورسېدي یعنی په دې کې مونږ سره کلاسز شته چې مونږ آی پی چې ورکو یعنی خپل انوایرمنټ ته مربوط د کلاس ورکو یعنی کلاس به سیم ساتو داسې نه چې یو کې یو کلاسه واچوي بلکې کلاس بي او بلکې کلاس سی ته راځه چې کمیونیکیشن وکړو دا نه کوي کلاس د باید سیم خو کلاس څه شي دا هغه مخکې زمونږ لیکچر کې راځي چې یو کلاس مونږ وایو په ترتیب سره یعنی دلته دومره کنسپټ واخله چې مونږ سره آی پی ورژن 4 کې کلاسز شته بس بل چې مونږ سره یوز نیټورک ان هاوس په دې کلاسونو کې مونږ سره نیټورک هم شته هوست هم شته لکه مطلب ستاسو د پوهولو دپاره 0 دا د نیټورک او دې نه بعد چې کوم عدد راځي دا د څه شی دی مونږ سره هوست چې بیا نیټورک مونږ نه چینج کوو یوازې چې چینج کوو څه شی چینج کوو هوست چینج کوو یعنی مونږ سره په دې کلاسونو کې هم نیټورک شته او هم هوست شته هغه پکې څو نیټورک دی او څو هوست دی دا د کلاسونو چې کله تشریح کوو یو دانه باندې خپله پوهېږي بل سره مونږ سره یوز ډیجیټل نمبرز یعنی په دې کې غونډه چې د ډیجیټل نمبر ده د 0 نه تر 255 پورې آیا په دې کې اے بي سي پکې راغله چې مونږ ورته وایو چې هیکزا ډیسیمل شو یعنی دا غونډه نمبر شدي دا غونډه نمبر ته ویل کېږي مونږ سره ډیجیټل نمبرز بل سره مونږ سره شارټ آی پی دن آی پی ورژن 6 آی پی ورژن 4 سالور کوره دي آی پی ورژن 6 اته کوره دي اوس به تعالی خپل اندازه لګیږي هغه ته کوره دي 6 و 4 چې د سالور کوره دي سالور زیات ده کاته اته خو زیات دي کنه یعنی دا موږ سره څه شی شو شارټ شو نسبت د چا نه د 6 نه ګنې زه ماته یو اگزامپل هم به ته ورکم لکه زه یو پی سي ته آی پی ورکوم لکه آی پی ورژن 4 10001 یو بل پی سي ته آی پی ورکوم آی پی ورژن 6 2001 ډبل ډاټ سالور صفرونه دی هر کوډ کې اوس دا ته کوره برابرول دي شپږ شو کنه وشو او دا دې شو خپله چې دی د اندازې نه پته لګېږي کوم یو شارټ 4 او 6 شه ده لانست بل سره دا لیمټ ده لیمټ یعنی دا محدود ده نسبت د چا نه د 6 نه سالور کور کې تعداد زیات راځي که اتو کورونه کې اتو کې ډېر راځي یعنی 6 چې ده 6 انلیمیټډ ده خو 4 چې ده مونږ سره شه ده لیمټ مشکل سوال نستم زو په خیر اول کلاس ا په لوري ځم کلاس ا تشریح ته ځم استاد په آی ورژن 6 کې هیڅ محدودیت نه لري لیمټ لکه تقریبا د دې ما 3 کورونه حساب کړو نور چې د کیلکولیټر کار پرې خوستله اوس نور مونږ ته معلوم نه چې د دې ته کوره ما ضربول نو شا چې د سپکې راتله والله یعلم خو د دې دا 3 کوره چې حساب مو کو کیلکولیټر چې د مکمل هک یعنی بند شو نور مخکې نه تلم نو د دې خاطر مونږ ورته وایو چې انلیمیټډ نه ولې اندازه نه ده معلوم چې مونږ وایو چې دومره میلیونه شو دومره هغه شو د دې 3 کوره چې د ورومه د میلیونونو نه خبره وځي دا ګوره شپارس بیټ دغه بیا 22 بیټس دي وبخې دا چې د اته بیټ ده اته هغه شپارس بیټ دي دا په 22 بیټ باندې کار کوي یو سره 23 بیټ باندې با کار کوي ډېر زیات خازو دې نه با چې د کلاسه په لوري زو کلاسه به تشریح کوم ځکه چې مونږ هم سایکل نه دی راوړی رشقه کې زو بیا ګاډي نه پیدا کېږي زو چیرته زو د کلاسه په لوري واټ از کلاس ا کلاس ا فارمیٹ یعنی فارمیٹ آف کلاس ا
د دې چې د اول کور چې د نتورک دی ما ته ویل چې په کلاسونو کې هم نتورک شته هم هوس شته یعنی اول کور چې د نتورک دی او درې کورونه چې د په کې څه شته موږ سره خاص یو کس وای زستا په انګلیسي پوه نه شوم تا ولیکل چې نتورک هوس ته ما ته په یو بل جواب په دې لمبر په ژبه ولیکه ښه بیا به څه کوو کله چې یو کور نتورک کېږي دغه اته بیټونه آن کېږي هر کور کې اته بیټونه دي فکر دی خو نتورک پورشن آن کېږي و هوس پورشن آف پاتې کېږي یعنی دلته د لمبر په لوري راځي ورته اته بیټه صفر او بل څه د موږ سره صفر دا انفارمیټس او چې هغه هوښیار وي په دې به پوهېږي که هغه په دې انګلیش نه پوهېږي نو په لمبر به څه به پوه شي بل فارمیټ هم لرو بینریز یو بیټ 2 3 4 5 6 7 8 یو 2 3 4 5 6 7 8 یو 2 3 4 5 6 8 یو 2 3 4 5 6 8 درې فارمیټس کچاله هغه څه لیکي هم صحیح ده که لمبر لیکي هم صحیح ده که بینري لیکي نو هم صحیح ده او چې بیا په دې درې وانو نه پوهېږي نور چې دی ورومه چې دی لخته ورپسې واله چې دی نو تخت مشکل خو نشته زوی نه باید چې دی څه کا ورته how to find class A network range class A network range یعنی د کلاس A رینج موږ څنګه پیدا کړو یو فارموله ته خیمه ډېر آسان پوهنتون کې شاید د تعالی بل رقم تللی اوس خو ډېر آسان سیستم یې ته خیمه چې زده کړې او خلاص فارموله څه شی ده وایي first bit is of remaining bit or ons په هر کور کې څو بیټه دي اته بیټ د هوس سره زمون کار نشته ما دلته لیکل چې how to find class A network range نه هوس رینج یعنی نتورک رینج موږ پیدا کړو یعنی دې راځو ورته لیکو چې یو بیټ 2 بیټه 3 بیټه 4 5 6 او 8 یو سلاتیویش سرچپازو 4 شپېته 2 دیرش په همدې طریقه 14 8 4 2 او 1 کچیرته دا ټول یو بل سره مونږ جمع کو نو څو راځي برادره 255 اوس تعالی ویل چې first bit is off سرجبې نه نو first bit کوم یو کې راځي یو سلاتیویش یعنی د دې نه چې د مونږ یو سلاتیویش ماینس کوو اف که کنه اف کنه چې ویل اف نو یعنی 255 نه یو سلاتیویش لري کو مساوي 100 پاتې کېږي یو سلاتیویش دا د کلاس رینج کلاس بی د پاره څه شي کو فرست بیٹ بیرته ان کو بی نه مطلب یعنی دویم دی ښه ا نه مطلب اول فرست بیٹ بیرته ان کو سیکنډ بیٹ اف 255 نه سالور شپېته خواته کو خپل پیدا کېږي اصول یو نوي کلاسیک څه چل کو فرست سیکنډ ان کو دا دریم پکې اف کو 255 نه 2 دیشه خواته کو خپل پیدا کېږي 230 دا ډېر اسانه وسی سیستم د دې رینج څه شی راغلو رینج اف کلاس A د صفر نه والا تر څو پورې شو اپ ټو یو سلوویش اوس دلته څه چل شوی دا صفر دا چې دی مینس شوی دی بل یو سلوویش دا هم مینس شوی ولې دا چې دی نیټورک آی ډي یعنی نیټورک آی ډي یعنی کوم معنا نه ورکوي او دا چې د مونږ سره لوپ بیک آی پی ده لوپ بیک آی پی څه شی ده مونږ سره دا د لینکارډ د ټیسټینګ دپاره استعمالیږي که ته په خپل لینکارډ باندې شکمن یې ته وایې چې والله شاید لینکارډ مې خراب وي بیا څوک ګوره زه کیبل میبل وباسم ما دا 127 نه دی ورکړی خپل کمپیوټر ده ګوره دلته بیا هم دلته راشم زه دلته راځم مکمل کیبل مې ویستله دلته راغلم ګوره هېڅ بیخي آی پي ورته نه ورکوم ور مې که ورته یو سلوویش نه راځم دلته چې دی په خپل لینکارډ شکمن یم سی ایم ډي ته ځم پینګ ته ځم پینګ نه بعد سپیس 127
.0.0.1 که ریپلی راغله نو زما شک خواته کېږي چې زما لینک کارت صحیح ده شاید مسله په بل څه کې وي او که ریپلی رانغله نو پوهېږي چې خراب ده نو ګوره ریپلی خپله راځي آیا دا آی پي مونږ خپله اساین کړ یعنې دلې چې دی مونږ سره د کلاس ا د نیټورک رینج نه یو صفر مینس دی او بل څه شی مینس دی یو څلوېښت ګوره صفر هم نه لیکه دلته ګوره ته صفر اچوم زما دلته اول کور نیټورک دی که نه دی کلاس ا کې اول کور نیټورک دی اوس ګوره دلته ته صفر اچوم ښه ګوره صفر مې واچول ایرر یې ورکړ نه که کله چې راشم د هوس باندې کلیک کوم اوس به ایرر راته راځي وایي صفر از انویلیټ صفر مینس شوی ده صفر کوم معنا نه لري دا د کلاس ا د رینج نه مینس شوی ښه بل یو څلوېښت څه شی یو څلوېښت ګوره یو دوه چې دا وپرېس کومه دا هم وارنینګ ماته ورکوي وایي دا د چا آی پي ادرس ده دا لوپ بیک آی پي ادرس ده یعنې د کلاس ا د رینج څخه د کلاس ا د رینج څخه نیټورک رینج څخه هوس نه نه نیټورک رینج څخه یو صفر مینس دی او بل څه شی مینس دی یو څلوېښت اصلي رینج څه شی راغله اصلي رینج چې مونږ یې اساین کوو ویلیت رینج is د یو نه واله اپ ټو تر یو سلو شپږویشت پورې دا موږ سره د کلاس نیټورک رینج دی بل سره موږ سره هوسټ خاص څومره خلک کنې کولی شو اوس د خلکو په لوري ځو څومره خلک کنې کولی شو هوسټ رینج څو کوره هوس دی موږ سره درې هر کور کې څومره آی پي ورکولی شو آفرین 255 څه شو 255 دا دی دا ګوره ضربېږي جمع کېږي نه ضربېږي ضرب دی 255 مساوي 15,000 25 بیا چې دی ضرب دی دا خو صرف د دوه کوره او دریم کور د پاته ده بیا 255 مساوي په حساب یې مونږ نه پوهېږو 1458 دیارلس 15 ریاضي والی څوک دی څوک په ریاضي پوهېږي میلیون به یې لک خو نه ده لک وي خو بیا زه هم پوهېږم پوهې خوست دی یعنې دومره خلک کنې کولی شي خلاصه خبره ته وایم خو فکر د اوس چې دومره خلک خو کنې کولی شي خو څو نیټورکه جوړ شو یو سلو شپږویشت نیټورکه جوړ شو دا هر عدد ستا یوه نیټورک ده که زه په دې نیټورک کوډ کې نه ده یو واچوم هم دومره خلک کنې کولی شي که د یو په ځای د دوه واچوم هم دومره خلک کنې کولی شم دا خو د یو نه تر 126 پورې ټول کلاسه ده دا خو د کلاسه مربوط رینج ده که زه 10 واچوم که 100 واچوم دومره خلک کنې کولی شي داسې فکر وکړه چې د عربانو نیسي دا 126 مالکان لري 126 مالکه لري هر مالک چې دی دومره خلک نفوذ ځان پورې لري دومره نفوذ هر مالک جدا لري خو فکر دی وي چې بیا یو مالک بل مالک سره چې دی اړیکه نه لري چې نیټورک چینج شو بیا موږ سسکو راوټر لګو نیټورک موږ همیشه سیم ساتو ښه یو څو خبرې ته کومه چې کنسپټ د نورو ماغه شي د هر کلاس دا خبرې چې دی همیشه په ځان کې چې دی وساته هېڅ کله هم په آی پي کې تاله مشکل نه پیدا کېږي د هر کلاس دا نه وایو چې A B C D هر کلاس دغه نیټورک رینج چې مونږ پیدا کوو نیټورک رینج دغه رومبی کوډ نه پیدا کېږي ښه د دې نه پیدا کېږي ستاسو هدف باید دغه رومبی کوډ اوس کلاس بي کې دوه کوره نیټورک کېږي ته به څه چې د دوه نه به ته پیدا کړې ستا هغه بل سره د کار نشته ستا چې دی دغه اول کور ستا ټارګټ ده کلاسي کې 3 کوره نیټورک شي هغه دوه سره ستا کار نشته ستا چې دی هدف دغه رومبی کور دی یعنی که کلاس A ده که B ده که C ده د هر کلاس دغه نیټورک رینج چې مونږ پیدا کوو دغه رومبی کور نه به ته پیدا کړې چې سم پیدا کو بیا هغه رینج چې بیرته اچو لکه اوس چې مونږ پیدا هم کړو که نه د یو نه تر څو پورې
1 سل شپږ ایشه پورې. دا چې بیرته اچو په همدغه رومبی کور کې اچول کېږي، پیدا کېږي هم د دې نه، اچول کېږي هم بیرته هم دی کې. یوه کلاس چې د بل کلاس نه فرق کوي، یوه کلاس چې د بل کلاس نه څه کوي؟ فرق کوي، لکه مختلف وي. هغه د څه نه مختلف وي؟ موږ سره د رینجونو نه. ولې د کلاس رینج دا راغله؟ کلاس بي رینج څه شی ده؟ خیر مخکې نه به لاړ شو، سبا سم لیکچر ده د 128 نه واله تر 191 پورې ده، خو خپله فرق کوي که نه. اوس یو کس د آی پي ادرس به یې اچولی چې مثال سیل ډاټ سیل ډاټ 110 ډاټ شل، ته څه پوهېږې چې دا کوم کلاس ده؟ څوک وایې؟ همیشه چې د ستاسو هدف ستاسو ټارګټ دغه 3 کورس سره ستاسو ټارګټ نه دی ښه، ستا ټارګټ باید چې دی دغه رومبی کور اوس او د دغه 3 کلاسونو چې دی دغه رینجونه په مغزو کې د سیف وساته. یعنی ټارګټ د چې دی ستا دغه رومبی کور دی. وګوره چې آیا دې کې چې دی د کوم کلاس مربوطه رینج اچول شوی دی، آیا دا مربوط د کلاس ای ده او که دا په کلاس بي کې راځي؟ ها انجینر کوم یو کې راځي برادر؟ کلاس ای کې. مشکل خو نشته. یعنی یوه کلاس چې د بل کلاس نه فرق کوي نو د نیټورک د رینجونو نه فرق کوي. رینج چې پیدا کو همدغه ول کور نه پیدا کېږي، رینج چې بیرته اچول کېږي په همدغه ول کور کې اچول کېږي. یوه کلاس چې د بل کلاس نه فرق کوي نو د رینجونو نه فرق کوي. او نیټورک کې چې د هر څه واچول هغه بیا نور نه چینج کېږي، یوازې صرف او صرف هوست چینج کېږي. مشکل سوال. بس د سبا بیا هغه کوو.